به چینل یمان یوتیوب خوش آمدید. ساعت 12:15 شب، هفرنگ و شرقیان با بازسازان افغانستان از مرکز نظامی و شیطانی زمینی و هوایی به سوی میدان وردک می روند. هنگام رسیدن به آنجا به شلیک کردن و پرتاب بم‌های B-52 آغاز می کنند. در اخیر می گویند وظیفه ما مقدس بود، اما بسا چیزهای وجود دارد. هاجره 9 ساله تنها شد. مادر، پدر، برادر، خانه و کاشانه وی خوراک بم‌های B-52 گردید. من و همکارم جواد تارگر چند مدت بعد به خانه وی می رویم. هنگام رسیدن به آنجا از هر سو غم و خاموشی ما را صدا می زند. هاجره 9 ساله کاملا تنها و سراسیمه شده بود. تانم چه دیلوری؟ عجیره. عجیره؟ دو چالوری؟ خان. خان؟ پلار چیری؟ شهید سوی دی. مور دی؟ هم شهید سوی. دو کورانی څو غړي پاتې دي؟ تنازه. تنهاته؟ ته چیرته وې چې د شهیدان دي؟ زه دلته. په کور کې چې بمبار کېده ته کور کې وې؟ و. ته ژوبله شوې وې؟ و. څو خویندې ورونه دي شهیدان شوي؟ 3 ورونه یوه خور. 3 ورونه یوه خور. و. تا نه مشران و کشران؟ مانه کشران. واړه وو تا نه؟ و. یو مور و یو پلار. و. پلار دې چه کار کوه؟ چوکیداری کوه. څومره تاسې ظالمان وئ. تاسې په خپلو کورنۍ کې بچیانو او اولادان نه درلودل؟ 01 و 02 و 09 ځانګړو قطاعاتو اجیرو غلامانو فوزیانو تاسې د الله نه ویرېدئ؟ خیر ولې؟ دومره ظلم؟ یو 2 3 بالاخره 7 کسان تاسې د یو کورنۍ په داسې ظلم و وحشت او قساوت شهیدانوئ. آیا تاسې د اسلامیت او د افغانیت د حزب په نوم باندې شی پېژنئ؟ بیا هم خلک وایي چې دا د هېواد منافعین دي او مې وژنئ او په دې خلکو باندې عملیات مه کوئ. اسفنا علیکم. ته سبق وایې؟ څه شی سبق وایې؟ قرآن کریم. مور او پلار چې ختمونه کوي؟
ته چیرې میږي لري مروه گو څه شی ترې وپوښت دا ورته چې مور او پلار مو چیرې دي ظلمونه او دا وحشتونه او دا بربریت یو څوک چې په مسلمانې کورنۍ کې رالوی شوي مسلمانې مور پی ورکړي وي هغه دغسې ظلم نه کوي یو څوک چې ځان د افغان وایي هغه دغسې ظلم نه کوي لکه تاسو چې کړی دی دا ودانۍ نوې آباده شوې او په دې کور کې دلته یوازې حاجره ده حاجره د مور او پلار نه یوه لور پاتې ده د خپلې کورنۍ 15 اعضا مور او پلار او خویندې ورونه یې د لاسه ورکړي او پلار یې شاته مارکیټ کې سرایوان و د مارکیټ چوکیداري یې کوله په ډېر ظلم او قساوت او ډېر وحشت باندې امریکا او جمع د امریکا غلامانو دا کورنۍ د چاپی په مهال بمبار کړې ده اوس حاجره یوازې په دنیا کې زندگی کوي نه مور شته نه خور شته نه ورور شته او نه پلار شته او دا ماشومه په دې باندې هم نه پوهېږي چې پلار مې چا شهید کړی ولې شهید کړ خیر چوکیدار وه د مور مې څه جرم وه د خویندو ورونو او د کورنۍ د نورو غړو مې څه جرم وه او په داسې حال کې دا ودانۍ خپلو خپلوانو ورته رغولې ده چې نه کړکۍ شته او نه دروازه شته دوی بیا رغولو ته او بېرته کړکیو او دروازو کې ښودلو فرش او ظرف ته هم حیران دي هستي و نیستي په دې کور کې هغه ټوله د لاسه ورکړې ده تاسو لورې څوک کومک کوي څوک ته چا کره اوسېږې ټولو کره اوسېږې ټول څوک دي ترونه مې ترونه دي کله یو کره یې کله بل کره یې کله د خپل کور د کوم یو دی دلته څوک اوسېږي دلته هېڅوک دلته هېڅوک نه اوسېږي د لوبې کوي مستي کوي نه ولې دا وایي زه لوبې هم نه کوم او مستي هم نه کوم د خپلو همزولو سره مجلسو کې کښېنې کیسې ورته کوې د ژوند ټولې خوښۍ بمبار ورڅخه یوه ماشومه ده ټولې هیلې او ټول ارمانونه یې د مور او پلار او خویندو ورونو سره دفن کړي دي نه لوبې کوي نه د خپلو همزولو سره ګرځي او نه د خوښۍ په مجلسونو کې ګډون کوي نو ولې مستي نه کوي زړه دې نه غواړي ولې نه کوي د خپلې همزولې جینکۍ درته نه وایي چې لوبې کوم مستي کوم ولې پوهېږي چې دی نه کوي رب تعالی مو میندې بورې ښځې کونډې او بچیان دغسې یتیمان که او دغسې مولاد د خوښیو نه محروم شه لکه تاسې چې دا کورنۍ د خوښیو نه محروم کړې ده دا معصومې اوښکې به رنګ راوړي او دا ګریږي وهونه او چیغې به د الله رب العزت په وړاندې قبلېږي او بالاخره به تاسې د عدالت مسترک ښکول کېږي